د ټول نه لوی نعمت ابو روز مته استاد خبر وکړه سلف کی د بازو نه نه کړل دي وی الله په کم نعمت دی شکر ادا کم په دې چې په دې دومره انسانانو کې او په دې دومره خلکو کې ته مال د اسلام توفیق راکو کنه په دې شکر ادا کم چې بیا دې مسلمانانو په منځ کې دې ماته صحیح منهج را نصیب کو یې څومره غټ نعمتونه دي یو الله ته په دې دومره مخلوق کې په دې دومره خلکو کې ترې دې خپل اسلام دپاره غوره کړی په اربونو خلق دي چې هغوی خپل مخلوق او خپل د پیدا کېدو هغه مقصد نه پیژني چې زه الله پیدا کړی یم زه خو مخلوق یم الله خالق ته خو ولې دې خالق زه پیدا کړی یم ولې دې دنیا ته زه رالېږلی یم الله نه پیژني بندګي نه پیژني عقیده نه پیژني او لګیا دي په دې دنیا کې د ځناورو په شان او د څارو په شان شپه ورځ کوي او تا ته الله په هغې کې په هغه ټولو کې دا خبره د روح وه چې اسلام څه ته وایي د الله بندګي څه ته وایي په الله باندې ایمان راوړه څه ته وایي او بیا خو مسلمانان هم ډېر زیات دي چې هر یو په ځمه لیبل د اسلام لګولی خو په هغه مسلمانانو کې بیا الله سبحانه وتعالی تا ته تابعداري د قرآن او د حدیث نصیب کړه نور ته کوم نعمت یادی دا خبره زمونږ د پاره کافی ده دا خبره زمونږ د فخر د پاره کافی ده چې الله زمونږ رب دی او پیغمبر صلی الله علیه وسلم په امت کې ګرځولی و دغه امت یعنی دا څومره لوی نعمت دی نور هر څه شیر ده کېده نور هر څه پرېږده صیب دې ته سوچ وکړه چې ته د الله بنده یې د هغه بندګي کې ستا د تندې د نه بوت ته ټیټېږي نه ونې ته نه ګټې ته نه قبر ته نه دربار ته نه درګا ته نه بابا ته نه پیر ته نه مورید ته صرف د تندې یو رب العالمین ته ټیټېږي او هغه ته په ځمکه باندې لږي دا څومره لوی نعمت دی چې الله ته د شرک د ذلت نه ساتلی د مخلوق په در باندې یو ته ټیټېده بل ته ټیټېده الله ته د دې نه ساتلی دا څومره لوی نعمت دی او بیا یې ته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په امت کې ګرځولی هغه پیغمبر چې د هغه امت د ټولو امتونو نه غوره امت دی الله ته په هغه امت کې ګرځولی هغه آخرني امت کې الله سبحانه وتعالی ته وګرځولی او دغه غټ انسان یې ستا پیغمبر وګرځو نور ته کوم نعمت وی بیا د هغې نه بعد د نور نعمتونه دي او چې بیا الله سبحانه وتعالی دا بل نعمت والا او بیا الله سبحانه وتعالی په سلفیت کې چې قرآن او د حدیث منهج تا ته در نصیب شو په دې کې الله سبحانه وتعالی بیا تا ته په دین باندې استقامت در نصیب کړي دا بل نعمت دی نن سبا د فتنو دا دور او د هر طرف نه فتنې چې په دې کې یو سړی د الله سبحانه وتعالی بندګي کوي په ښه طریقې سره په ښه طریقې سره بندګي خو عام خلک دیګې دي کوي خو په ښه طریقې سره بندګي د الله کول او ځان د فتنو نه لرې ساتل هغه فتنه د شهواتو ده او که فتنه د شبهاتو ده هغې نه یو سړی ځان لرې ساتي او دین زده کوي او د علم په مجالسو کې کښېني او هر قسمه عبادت ته ځان رسوي نو دا د الله سبحانه وتعالی بیا بل نعمت دی چې د فتنو په دې دور کې او په آخره زمانه کې قیامت ته نږدې ده دا زمانه په دې کې الله سبحانه وتعالی یو ځوان ته یو مسلمان ته د خپلې بندګۍ توفیق ورکړي په ښې طریقې سره نو د لوی نعمت دی چې الله یې وساتي د ګمراهۍ نه ډېر خلک داسې دي چې هغوی په ګډوډو سره دي که چېرته منهج د قرآن او حدیث ورته نصیب شوی هم دی خو صحیح ده بس دکې ته ډډه لګولې ده وجي وایي زموږ عقیده د څه ده عقیده د توحید ده نور اعمال نشته بس دکې یوه خبره کوي چې زموږ عقیده د توحید ده موږ خو د پیغمبر تابع وایي د پیغمبر تابعداري داسې لکه ته چې کوې
او صرف په دې مدو کې کېږي چې دقه یو خبره دې ډېر لګولي چې جیم زما کې دې توحید ده. صحابه کرامو عقیده توحید نو وکنو خو دا وګړه جون ته وګوره دغه سره سره څومره مهنتونو څومره قربانیانو سره دې چې عقیده دا وي توحید و دې ته کوډه نه ولګولي بلکې دا زمونږ د ایمان مسله ده چې ایمان د جیب اقرار ته وي د زړه تصدیق ته وي د اندامونو عمل ته وي. صرف ته څه چې په زړه کې دا بس منم چې بیا الله یو ده او د الله توحید منم او د الله سره څوک نه شریک کوم بس خپه په خپل باندې واچو کینه دا زمونږ د دې بعضو ملګرو د نن سبا مسله ده دې غټه چې کوم ځای کې کینی بس دغه خبره کې یاره وي شکر دی چې الله د توحید عقیده را نصیب کړې ده بس دغه ته خوشاله نو صحیح دی شکر دی چې الله توحید عقیده را نصیب کړې خو عمل ته ضرورت دی که نه دا خو ته بیا په دوکه کې پرېوتې دوکه شوی والله چې صرف دقه یو خبرې ته یې ډډه لګولې ده دا دومره نیکان چې تېر شوي دي او دا دومره اوچت خلک چې تېر شوي دي د هغوی هغه محنتونه څه دپاره وو عقیدې د توحید خو د هغوی هم وي بلکې دا خبره یاده که دا یو ناشنا فایده چې که توحید دې مضبوط وي نو عمل به دې مضبوط وي. دا هم ګوره د توحید مسله ده عمل کول دا ګوره هم توحید ته راجی کېږي. ابې تفصیلي مسله ده هغې له نظم چې د کوم سړي توحید ډېر مضبوط وي عمل یې مکه شان ډېر مضبوط وي. لکه زه هسې یو مثال درکړم بیا مخکې ځو. یو سړی دی پټ ګناهونه کوي د خلکو په مخ کې د ځان ناسم ښه سړی جوړ کړی او بیا په شیشه د دې کس یا د شپې یا د خلکو نه پناه هر قسمه ګناه کوي دې موی وی الحمد لله الله ما ته د توحید عقیده را نصیب کړې. دا صحیح خبره صحیح شو په دې شکر ویسته پکار. بل طرف ته هغه سړی دی چې هغه په ظاهر کې او په باطن کې ځان د ګناهونه لرې ساتي. دې دواړو په توحید کې فرق دی په توحید کې فرق دی. څنګه په توحید کې فرق دی؟ دا چې کوم کس دی چې ځان د ګناهونه لرې ساتي دی د الله لحاظ کوي مراقبة الله د الله لحاظ کوي وي الله ما ییني الله زما اوري نه نه دا زه نشم کولی د الله نه ولا حیا ورځي دا خو الله ماته ویلي چې مه کوه. دا د توحید مسله ده ځکه چې الله پیژندل د توحید په علمونو کې په اقسامو کې یو قسم دی که نه دی. د توحید یو قسم څه دی؟ توحید الاسماء والصفات کنه د الله نومونه او صفتونه. نو د الله پیژندل بیا د هغه نوم او صفت اثر ستا په ژوند کې راښکاره کېده دا هم د توحید مسله ده. دا هم د څه مسله ده؟ توحید مسله. دا د الله نعمتونه دي بیا د دې نه بعد دې نعمتونه نور له راشه زه دا خو هغه بنیادي من ذکر کړو او دا درته ووایم ای مسلمانه ټولو وروڼو او خویندو ته او ټولو ملګرو ته دا زما پیغام دی چې مخه په کېږه په یو شی باندې چې الله تعالی نه دی درکړی یو معمولي شی باندې بلکې سوچ دې ته کوو چې الله ته بادشاه پیدا کړی ورب الکعبه دا نعمت یعنی دنیا و ما فيها چې څه دي که نه او هغه په یو تله کې واچي او د اسلام دا نعمت او د توحید دا نعمت او د پیغمبر د تابعدارۍ دا نعمت دا په بله تله کې واچي نو دغه ورسره مقابله نشي کولی دنیا و ما فيها او ته به یو معمولي خبره رایې دی او په هغې دې طبیعت خراب کړی الله موږ له ډېر څه راکړي بیا په هغې پسې راشه دا روغ بدن د بچي ښځې او رزق هر وخت ښه ډېر او بیا دې چې شمار یعنی ما تاسو ته ووایي که نه چې شمار کې راګیرولې څه دي ګران دي ناممکن دي د روغ صحت ته وګوره. پرون ما دې خبرې ته سوچ وکړو بیا لګیا ومه پشمني ټیم کې یو ملګري سره نو هغه ته مې ده ووایي چې وګوره دې خبرې ته مې سوچ وکړو د الله مې ډېر شکر ادا کړو چې موږ د روجې نیسو او موږ ته تکلیف نه وي
فاغه روجي په دوران کې الحمدلله مونږ درسوم کوو او دا د کلونو د سلسله را روانه ده. یو وخت کې خو دا درسونه به دومره اوږدو چې ماسپخین منځنه به ما شروع کړه وقفه به پکې نه وه، صرف مازدیګر منځنه 5 منټه مخکې به ما درس ختمو چې صرف دا ملګري او دس تازه کړي، او بیا به د مازدیګر نه بعد شروع شو ماښام ته به پوسط یا 6 منټه پاتې درس به ما ختم کړو. دې وخت کې دومره اوږده دوره به مونږ کوله د قرآن کریم. نو دا څومره د یعنی د شکر د کولو خبره ده، او څومره د خوشحالۍ چې سړی روجی او دومره وخت درس ته ناسي او بیان کوي او د روجی دل تکلیف ورنه کوي، دا څومره لوی نعمت دی. ډېر خلک دي چې د غریبانو په ګردو باندې دړلای شي، ډېر خلک د شوګر د لاسه روجی نشي نه، ډېر خلک د زړه د بیماری د لاسه روجی نشي نه، ډېر خلکو پاله جوالی دي بدن یې د سره کار نه کوي، غریبانو د روجو نه پکې ګډوډ شوي دي پکې پاس، او چاته د څه بیماري ده او چاته څه بیماري ده، او الحمدلله الله موږ له دا روغ صحت را کړی، یوازې دې ته وګوره دا بچایي نه ده. دې لګي دا خبره کوي چې په ما باندې 100 ریاله قرضه ده، 100 روپۍ قرضه، صرف دقه یو خبر را دی. دا خبر ما په عامو درسونو کې ذکر کړی و چې د انسانانو ناشنا مزاج دی. ها کوم چې نعمت ورته نه ملو شوی هغه یو یادی، هغه په لکه او هغه بې حسابه چې دی هغه نه یادی. لکه اوس یو ښه ښایسته ځوان به وینې، ښه روغ رمټ، او هر څه ول الله ورکړي، خو تندی ترو کړی دی، خفه ګرځي راګرځي، لکه سی چل دی بس بچی نه کېږي، یاره 5 کال دی، او چې کوم ځای کې کېني یاره بس بچی نه کېږي 5 کال دی، یاره بس بچی نه کېږي 5 کال دی. د لاس نه ونیسه، د لاس نه ونیسه، او هغه هسپتالونو ته بوزه، په کومو هسپتالونو کې چې زاړه مریضان او پخواني مریضان او په غټه بیماری کې اخته مریضان پرته شي، په هغې ته بوزه. زه به مخکې د دعوت کې چې دومره مصروفه نه ومه، زه به تلم را تلم دې هسپتالونو ته، وخت به و ډېر د هسپتالونو ته، مقبرو ته، دې ته به داسې کله چې انسان داسې ښه ځواني کې نو جوش او جذبه ډېرې، نو دا به مونږ د ملګرو سره تلو را تلو چې دې سره ایمان هم ډېرېږي او اجر هم سړي ته ملاوي، ولله الحمد. نو په هغه شیډول کې مونږ د بعضو هسپتالونو ته به تلو چې هغه دلته سعودي عرب کې دي، او پای کې اکثر غټ بیماران یې یا داسې بیماران په کې چې ډاکټرانو یا یعنی ډاکټري اصول کې علاج نه کېږي، او یا د ډېر وخت نه بس کټ کې پراته وي، په بدن کې حرکت نه، نو مونږ په خپلو سترګو په کې داسې بیماران لیدلي وو چې 15 کاله او 10 کاله او 8 کاله او 9 کاله په کټ کې پراته دي، صرف سترګې ډکې رډکې او خبرې کولی شي. دغې شان هغه هسپتالونو ته تللي وو، هغه واډ ته تللي وو چې پای کې داسې بیماران وي چې مثال کې د کینسر په آخري سټیج کې دي، خو بس دوایني موانې نشه مشه ولا ورکوي او نور غریبانان دننه ختم دي، یو 2 ورځو کې کېدی شي مړه شي کله وغواړي. هر قسم بیماران به مونږ ولیدو، او د هغوی بیا هم د هغوی هغه خوشحالیانې او الحمدلله ویل، نو مونږ به شرمنده شو، مونږ به شرمنده شو چې دی په دې بیمارۍ کې پروت دی چې دننه بدن ټول ختم شوی دی، دوی بیا هم ویل الحمدلله. او ما و تا روغ رمټ انسانان چېرته معمولي غوندې کې مسله به راغلي، لږه قرضه به راباندې زیاته شوي، لږ غربت به راغلی، لږ چېرته د مسافرۍ کې به راته چېرته د کمپنۍ او د کاروبار څه مسله را مخې ته شوي، چېرته لږه غوندې کې معمولي بیماري به راغلي وختي طور، په هغې مونږ دومره طبیعت خراب کړو چې بس پکې دا لنه ګیلې شروع کړي، ولعیاذ بالله. نو زما تاسو ټولو ته دا نصیحت دی
چې هغه نعمتونو ته وګوري کوم چې الله درکړي دي، هغې ته مه ګوره چې کوم الله نه یې درکړي.